یو دیر شما مسئله پس لاستنجا د باد خارجه دل کالی نمرداره وی که هم د استنجا زای لند وی دو دیر شما مسئله که مردار لند کالی ونستیجل سی او بیا په نورو پاکو کالو کې کښېښول سي اوس نو که په بل وار نستېژلو سره بیا د دغه لانده کالي څخه اوبه وڅڅېدې نو هغه پاک کالی په مردارېږي او که په نستېژلو سره اوبه ونه څڅېدې خو لاس په لوند سو بیا هم هغه پاک کالی نجس دی او که د دغه مردار کالي څخه په نستېژلو سره نه اوبه وڅڅېدې او نه لاس په لوند سو نو پروا نه لري هغه پاک کالی پاک دی درو دیرشمه مسئله که د یوې تختې یو طرف نجس و د لرګي تخته ده یو طرف یې نجس و او بل طرف یې پاک و نو دې وکتل سي که تخته دونه پنډه وه چې پر مابین دوه ځایه کېدلی سوای نو یې پر هغه پاک طرف لمونځ روا دی او که دونه نری وه چې پر مابین نه دوه ځایه کېده نو لمونځ نه دی پر روا څلور دیرشمه مسئله که یو پټو شال یا پوړنی دوه لایه او غبرګ وه او یو لایه مردار سو که دغه دوه لایه یو د بل سره نه وګنډل سوي نو پر هغه پاک لایه لمونځ روا دی او که یو د بل سره ګنډل سوي وه بیا لمونځ نه دی پر روا. وروڼو، اوس به د استنجا بیان او احکام درته وړاندې کړم. د بیت الخلا تر تک د مخه باید هغه انګشتری تعویز یا بل داسې شی چې د قرآن مجید آیات یا د الله عز وجل نوم پر لیکل سوی وي د ځانه څخه لرې او ایسته کړه سي او بیا تر ننوتلو د مخه دغه دعا ووایي: بسم الله، اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخبائث. او و بیت الخلا ته اول چپه پښه ورننه باسي او د راوتلو په وخت کې اول راسته پښه راوباسي. کم وخت چې د رفع الحاجت څخه فارغه سو او د بیت الخلا څخه راوځي دا دعا به وایي: الحمد لله الذي اذهب عني الاذى وعافاني. پوښتنه: هغه کم ځایونه دي چې هلته غائط او بولې کول منع دي؟ جواب: په مسجد کې، د عیدګاه په شاوخوا کې، په هدیره کې او اوبو کې، که ولاړې وي که بهیږي، حتی د څا او د حوض پر شاوخوا، په لار کې، د غسل او اوداسه په ځای کې، تر میوه‌داره درخته لاندې، تر هغه درختې لاندې چې خلق یې وسایط کښېني، دغه رنګه د باد و طرف ته بولې کول، د مځکې په غارو کې بولې کول، په ولاړې بولې کول، او د کښتې څخه ولوړ ځای ته بولې کول، دا ټول منع دي. پوښتنه: هغه کم کارونه دي چې د قضای حاجت او بولو کولو په وخت کې باید ونه کړه سي، بد او مکروه دي؟ جواب: د غایت او بولو کولو په وخت کې دغه راتلونکي کارونه منع او بد دي. تر ټولو د مخ خو به دا ووایم چې باید لږ سر سړی و بیت الخلا ته ولاړ نه سي. او بیا نو خبرې کول په بیت الخلا کې، ډېر ځنډ کول بې له ضرورته و غایتو بولو او خپل عورت ته کتل، د بولو په ځای لاس وهل چپه او راسته طرف ته یعنی شاوخوا په تکرار سره کتل و قبلې ته مخ او شا ګرځول، دغه رنګه لمر او سپوږمۍ ته یا د باد و طرف ته مخ کول، دا ټول منع دي. کم وخت چې انسان د قضا الحاجت او بولو کولو څخه فارغ سو باید استنجا ووهي. استنجا وهل سنت دي او د استنجا دپاره ډبره، لوټه، کودرکی او نور دغسې شیان استعمالیږي. د نجاست د راوتلو ځای به تر هغو په دغه شیانو موږي چې پاکیږي. اومه مسئله: که نجاست د راوتلو تر ځای تجاوز او تیری نه و کړي، یوازې په لوټه او ډبره سره استنجا وهل کفایت کوي، مگر د اوبو د وجود سره یوازې په لوټه استنجا وهل د نظافت او پاکۍ څخه مخالف دي، حتی طبیعت یې هم نه قبلوي. یعنی په اوبو هم باید استنجا ووهل سي، او که اوبه نه وي بیا نو یوازې په لوټه او ډبره سره استنجا وهل مجبوریت دی. دوهمه مسئله: که نجاست د راوتلو تر ځای تجاوز وکړي،
بیا نو په لوټه او ډبره سره استنجا وهل کفایت نه کوي بلکې د اوبو استعمالول واجب او ضروری دي. درېمه مسأله، استنجا باید په داسې ځای کې ووهل سي چې د خلقو د دید او لیدلو څخه لرې وي. اول باید دواړه لاسونه تر بندو پورې پریمینځي او بیا تر هغو استنجا ووهي چې د ده یقین سي چې اوس نو پاک سوم. که یو څوک وسواسي او سودایي وو د هغه دپاره درې یا اووه واره پرېولل د اطمینانه سره کافي دي. څلورمه مسأله، که یوې ښځې ته داسې ځای نور پیدا کېدی چې د خلقو د لیدلو څخه دې لرې وي نو دې استنجا نه وهي، بې له استنجا دې لمونځ ادا کړي. پنځمه مسأله، په مردارو شیانو، د خوړلو په شیانو، په هډوکي، په سکرو، په سیشه، په راسته لاس، په کاغذ استنجا وهل منع او مکروه تحریمي دي. کاغذ دا کاغذ تشناب نه یادوم بلکې هغه د لیکنې کاغذ. شپږمه مسأله، د قضای حاجت په وخت کې د لوی او کوچني دپاره مخ یا شا و قبلې ته کول منع دي. اوومه مسأله، د استنجا څخه په پاتو اوبو او دست تازه کول روا دي. دغه رنګه د اوداسه څخه په پاتو اوبو استنجا وهل روا دي. محترمو وروڼو، اگر چې د اوداسه، غسل، اوبو یعنی په مجموعي شکل سره د طهارت مسائل خورا ډېر دي، خو زما په ګمان په عامو حالاتو کې د ضرورت پر اندازه د غونه مسائل بیانول کفایت کوي. او اوس به د لمانځه په مسائلو شروع وکړو. نو اول لمونځ او د لمانځه د ادا کولو طریقه. مګر د مخه تر دې چې د لمانځه فقهي او ظاهري مسائل بیان کړم، اول به د لمانځه د مقام او د خشوع په متعلق یو څه خبرې وکړو. ورونو، د الله عز وجل په حضور لمونځ ډېر لوړ مقام او درجه لري. لمونځ د اسلام په پنځو بناوو کې پس له شهادت څخه د لا اله الا الله وان محمدا رسول الله هغه عظیم بلکې اعظم رکن دی. لمونځ د اسلام عمود دی. الله عز وجل په خپل مقدس کلام قرآن مجید کې په کرات او مرات د لمانځه په ادا کولو سره امر کړی یو. لمونځ پر هر عاقل او بالغ مسلمان که نر وي که ښځه فرض عین دی. که څوک د لمانځه د فرضیاتو څخه منکر سي هغه د ملت الاسلام څخه خارج او وتلی دی. لمونځ تر بل هر عبادت د الله عز وجل په حضور عزیز او محبوب دی. الله عز وجل پنځه وخته لمونځ پر خپلو بندګانو فرض کړی دی چې د هغه په ادا کولو سره ډېر ثواب او درجه حاصلیږي، او د هغه پرېښول شدیده او کبیره ګناه ده. حتی ځینې علما یې کافر بولي. په حدیث شریف کې راغلی دی، هر هغه څوک چې ښه اودس تازه کړي او په فارغ زړه سره لمونځ ادا کړي د قیامت په ورځ به الله عز وجل ټول کوچني ګناهونه ورمعاف کړي او جنت ته به داخل کی. او رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمای الصلاه عماد الدین، المنز د دین عمود دی. نو هر چا چې المنز په ښه طریقه سره ادا کوي هغه خپل دین محفوظ او مستحکم کی. او هر هغه څوک چې دغه عمود خراب او ویران کی خپل دین یې برباد او ویران کی. او بیا هم رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمای چې د قیامت په ورځ پس له توحید او عقیدې څخه اوله پوښتنه اول حساب د لمانځه دی. د قیامت په ورځ به د لمونځ کوونکي ټول اندامونه د لمر په مثل ځلیږي، او بې لمانځه به د دغه لوی نعمت څخه محرومه وي. او دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې لمونځ کوونکي به د قیامت په ورځ د انبیا، شهدا او صالحینو سره حشر کیږي، او بې لمانځه به د فرعون، هامان او قارون سره حشر کیږي. د لمانځه ادا کول پر هر چا فرض او ضروری دي، بې له لیونی او کوچني. مګر هو، کم وخت چې اولاد وکلن سو پر مور او پلار یې دا لازمه ده چې د لمانځه په ادا کولو سره امر کړي او پر لمانځه یې عادت کړي. او که اولاد په لس کلنۍ کې لمونځ پرېږدي باید تعجب کړی سي، سپک او لږ ووهل سي. د لمانځه په ادا کولو کې دونه تاکید سوی دی که چا په ولاړې د ادا کولو قدرت نه درلودی باید په ناسته سره یې ادا کړي.
او کې پناست سره هم نزوای کولای بیا دې نو پریوزی او د سر په اشاره سره دل منز ادا کی